کارم والا دا من تو بلا سامان زیات وزم سره من تو بلا سامان او بزا خلق اس لوپر شی دو ډیر بس اوس ادي کی سفر کی فرق خلی کلر فرق یو یو دی پیټو والا دی ټول رنگ دے او بالکل سے جوړ دالې مخې نشته د پوشي څوک لا سره کوي څوک شلږي په دا غوړي چې دا کور کېږي څه غري السلام علیکم پتون کوم الله رحم سخو جواب و کتن کو نه نزل بیا ایونی ویډ سره زتا سره مها ته بیم انور حسین تور کتن کو رغلم ساده تا د پښتنو یو بهترین سیټي انن ویډیو جوړو ساده بازار کې اٹل معلومات پاندی ویڈی کی ویڈی سکپ ماں کو راسے مسارا ہو سکتا قدرمنو آمون سر خلق پدیل یار شرازی نو غدل تخام اخا دل سر دیر زیاد ام شعور دا غپت ہے پکا دا دیر زیاد خلق یعنی اکثر ولیا اور یزے نہ خلق راضی دلتا پٹا تے گخو ما سره ورور ولار د دین او تاسو کومه چې د سره سیخ په سودا کوم ځای نه خلق راځي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې نوم له سلام راحت درته ته سشه سم لويږي دلته سدا سیخ وی او پټا دی کار وی او کدی جی ولا وی کړی وی او سالنګ وغیرہ پټا دی کار سیخ په سودا 100 روپیا 100 روپیا سیخ لکه څه دکې دی او کې سلو چارو کوم ځای نه خلق زیات راځي دلته خورازی بدر شي خلاص یم تر افغانستان هم راځي ماشاءالله دلته پورا ډیر بار وي پنجاب نه او پشاور کوهات بس ټول زړونه خلک راځي صبح نه خلک راځي او ماشاءالله یعنی هر ځای خلک راځي چې دا مشهور هوټل هم دغه دی ټوټل تقریبا 60-70 کیلو غوښه موږ ورځي بس ګنان داسې 60-70 کیلو کباب وځي کرم د سلام وغیرہ نو ان شاء الله زموږ او د څنګه بل ګوندی او زمون بوټا چې راځي ډېر مشهور دی او ډېر مې استخونه وکړې و هغه ډېر ډېر مننه السلام علیکم وعلیکم السلام شپ څنګه ورکه په سر په ورکه 50 سالو 200 رزگار دخه دا شکر دې گزارا کار چلیږي ها شکر دې چلی الله پاک دې کار کې برکت امين قدرمن امونکه چې شته ملاټ شو په حل ته یې کزاد پښتنو مناسبار په کې دستیاب جناب تاسو کو چې د سره کوم کوم نسوار دي السلام علیکم وعلیکم السلام نسوار کوم کوم در سره دي بنول نسوار دي شنه زیړ تور درې سلور کیسه نسوار دي ادي کی څه فرق دي فرق خلی کلر فرق یو یو دی پیټو ولا دی یو دی هغه ولا دی جمپور ولا دی هغه نه تور تمکو جوړي جمپور ولا نه نشانه لکه کوالټي بدلای کوالټي بدلای د کوم کوالټي او بالکل څه بل اصل کې ورته دي ګړ وړه 20,000 30,000 40,000 بازار پرې درو ما ده کیلو سخر صاحب او جی یعنی خول سیل کوم ورته او جی کارزګار ده خدا خدای لا فاضل دي وعلیکم السلام دپو سودا 150 150 خلکی حالی
اول اخلي زیات اخلي دا ډیر زو خرڅي عمران خان والا بل لیکم شه زیات خرڅي بس دا ویجنو دا ډیر اخلي او ډورا خاص نه خرڅي ته ودا خو خان واجنا اخلي دلته خان سفر زیاده لیکن دا 50 روپے کوم څوک نه اخلي دا تصویر په وجه 150 خلک اخلي اه بس یعنی په دې لګي خان سپورټ زیاده حد نه زیاده دا صحیح ده نه نه السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې شکر دې الحمدلله خیریت ده الحمدلله څنګه روزګار دې ښه ده الحمدلله سیخ په څو ده ډېر څو ډېر شو به څنګه ورځ کې څومره سیل کې تقریبا 2000-3000 روپۍ به کې 3000 سیل کېږي څه دکان بندوبست نشي کېدای نه ان شاء الله کوشش کوي دکان او کوشش دې جاری ده ان شاء الله ان شاء الله قدرمن یې کوشش می جاری ده چې زه اذان له دکان وکم او شروعات یې خسته ده روډ په غاړه روډ په کیناره باندې خپل روزګار جاری ساتي السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه ده نوم نواب جان روزګار دې څنګه ده روزګار بس گزاره ولا ده زاره والا دا اچھا دی روڈ لنگ دا او مثال دا روڈ اٹھو لنگ دے او بالکل سے جڑے دلے مخے نشتا جڑے دلے مخے نشتا سمرا ٹائم شو دی تقریبا دا سے دوا کو لکی گی دوا کو لکی گی رنگ ہاں تا زاره لنگ دا قدر من ہر سڑے خپل فریاد کئی ہر شاہ تخپلی مسئلے او دوا کو لکی روڈ لنگ دا جڑے والی سڑے نشتا السلام علیکم وعلیکم السلام مالته درزن په سودا او یا روپے ما کله څنګه ده سل روپے او دا خوري دی وړي دي ولا بس زبر نن سي وړي خوږي بوي او خوږي دي ماته کا نه ما ته وخه نه مننه ته مالته درزن مالټا 4 روپے ولی دلته په 17 دلته په 80 دا غاټه ده دا غټه ده دا غټه دا غنه را پټی کړی دي نه دا و بس غټو یو رښتي وړو بیل ریټ وی تقسیم کړی دي تقسیم کړی دا 72 دانه دا 100 دانه دا ها څنګه سل خدا بس خدا گزارا کی گزارا کی شکر ده السلام علیکم وعلیکم السلام چی شری جوړه ای کشمیری کانا کشمیری کانا کې ها په خپل جوړه ای په خپل جوړه ای ورس کی څومره سال کې یارا 10-20000 بس 10-20000 ورا خو ګرمه موسم روان ده بیبي بس وی ها بس دا په سره ګرمه موسم سره ها ها ګرمه کې ګرمه نه کیږي نه بس دا چوال ډیر زی تکلیف وي بس په ژمی کې خود مازی دي زازای ده السلام علیکم وعلیکم السلام د څه شي جوس دی دا صرف مالټه ولا دا صرف مالټه دا صرف مالټه دا او یخ دې پکا چولی نه یخ نه دي چولی برفقانی باندې ها تم یخ نه نه وی گرم سی حال ها په ګرمه کې صرف مالټه ګرمه کې آلو بخاري ولې آلو بخاري ولې دا سره هغه کې خبر کې اخواش اخ کې اخ وی برفقانی کلا وی اخ شلیا کې خو سوړي دا سوړي څومره سیل کې خلا ما 3-4000 روپے کې گزاره کې ها گزاره کې زړه ښه
کتن کو دورو کو دوائی دا شینو دوائی دا وا ورا سوائی خوشحال بس پتہ نہیں لگے کیا نا پتہ نہیں لگی ہاں بس خان صاحب نے بس گڈ ورڈ صاحب دے گڈ ورڈ صاحب ہاں بس ولی سر حالات خراب دی کنا نو بس حالات خراب ہاں کنا صاحب ز حالات دی کرے مسا السلام علیکم وعلیکم السلام روزگار څنګه ده روزگار مولا ور به روزگار ده ټول خلک نس غډه ولا سار دی پوشی تو کلاس پر کی تو شمیر کی پتہ غونی چی تا کور کیږي څه غریبی نه کیږي غریبی نه کیږي نه ولا کیږي پوشی له ګون شپتا بیا ر پیسې ر ده څومره مزوره لري ده یار نن مت باندې 100 روپے کړی دی پوشی سال مخړلې 150 روپے کور تا وسې سې سال 500 روپے نه چیږي څو بچی دي یار دوه درې دی مولا خدای دې نو بل سره درک نه لګي چې بل کار نشته بل څه دا واه پیسې سره سره نه سره کور دور وکړي چې بو دا بس الله شتا الله شتا پکل فالا کو بس الله ته مدد وکړي ټول غري ان شاء الله نننه ویډیو تاسو وکټله د ساده بازار ډیر خسته او خلک هم ډیر مهمان نواز او خسته خلک دي او کته سي په دلیا ربانی راځي نو د ساده بازار کې هم تاسو سټي وکړي د خلکو سره هم تاسو ملاقات او شي تاسو سودا مو شي خوراک هم ان څنګه تاسو تمویلو چې زه شرطم پښتنوي الته بزوم هم دې شاندې کې زما سلسله جاری ده او خپل ویزر د کوم سټپ بای سټپ د زم او هر زی تر زم او ویزر د کوم اونن ویډیو تر دې پورې ان شاء الله لایو ویډیو سره تر هغه د پورې مال راکې اجازه الله پامان.